د افغانستان د وضعیت په تړاو د پاکستانی چارواکو د سرګندونو په دوام اوس د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر له افغانستان سره د نړۍ تعامل د بشري ناورین د مخنیوي لپاره مهم بولي. بلاول بوټو زرداری د اسلام آباد د ستراتیژیکو مطالعاتو په انسټیټیوټ کې د وینا پر مهال زیاته کړې چې د افغانستان اوسنی وضعیت ته په کتو نړیواله ټولنه باید له افغانستان سره تعامل وکړي. نوموړی همدارز له سرپرست حکومت هم غواړي چې د نړیوالو غوښتنې له پامه ونه غورځوي او د بشري حقونو د خوندیتوب او له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخو کې پوره هڅه وکړي. The international community must maintain a pragmatic approach. نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د هر ډول بشري ناورین د مخنیوي او مرستې په برخه کې خپل ملاتړ ته دوام ورکړي او د اوږدمهالې پراختیا او پایدونکي اقتصاد رامنځته کېدو په برخه کې هم مرسته وکړي. د افغانستان لنډمهالې حکومت هم د پراخ بنسټه حکومت جوړېدو، بشري حقونو ته درناوي او د ترهګرۍ پر وړاندې د کوټلو ګامونو د پورته کولو تضمین ورکړي. د اسلامی امارت ویان ذبیح الله مجاهد د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د دغو سرګندونو په اړه وایي د نړۍ هغه غوښتنې به ومنل شي چې د اسلامي اصولو په چوکاټ کې وي. اطمینان باید بتم کې امارت اسلامي افغانستان در راستای حقوق بشر طبق اصول شریعت اسلامي تمام موقعیت وخت را میتوه داده. البته در بعضی ساعات اگر کمی کاستی وجود داشته باشه سر زود کار جریان داره و دومی که خواسته های کشورها هم باید منصفانه باشد. امور داخلی افغانستان باید مداخله نشه. بلخوا د سیاسي چارو شنونکي پر دې باور دي چې پاکستان د افغانستان در روان وضعیت په ښه کېدو کې مثبت رول لوبولی شي. به خاطر جلب اعتماد بیشتر جامعه جهانی حتی می شود که از کشورهای همسایه هم مثل پاکستان در صورتی که کشور پاکستان صادقانه در این راه گامهای عملی بردارد می تواند طالب کمک شد. خو پاکستان ولې تل د اسلامي امارت او نړیوالې ټولنې ترمنځ د ښو اړیکو پر دوام ټینګار کوي؟ غواړي ځان مطرح وساتي د افغانستان په مسایلو کې او د بینمی ټولنې څخه امتیازات واخلي د افغانستان په مورد کې او بینمی ټولنې ته دا وښوي چې پاکستان په افغانستان کې په کافي اندازه نفوذ لري. تر دې مخکې نړیوالې ټولنې له سرپرست حکومت سره تعامل، د پراخ بنسټه حکومت په جوړېدو، له ترهګرۍ سره په مبارزې، د نورو هیوادونو پر وړاندې د افغان خاورې په نه کارېدو، بشري حقونو ته په درناوي او ښځو او نجونو ته د کار او زده کړو د زمینې په برابرولو پورې مشروط کړی دی. خو سرپرست حکومت وایي دا د افغانستان کورني مسایل دي او نور هیوادونه باید د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي.